الله وبركاته زوی درم تاسو خو یو جوړ یو ځل د ما یوټیوب چینل ته راغلاس نن د یو اختر دویم ورځ ده او د نن ویډیو شروع کوو نن ورځ یو روټین مې وایو چې نن ورځ څه کوو په هله د ما د یو ملګری والي صاحب را روان دی کویت نه او زه زما پېښور رپورټ دی په کوم تاسو سره بل انت مې څنګه اختر خو پرونو درې کاله کارنامې ما سره لیکلې دي هلو څنګه چل شو نمبر زما ورکړی هغه یو بیګ سره پاتې انتظار نه خدای سات زمونږ مسافر ټول راووتو دا یو دا غریب خوشحاله هم دی او خفه هم دی خوشحاله په دې ده چې پلار راځي او خفه په دې ده چې پلار راځي خو حسابونه یې ورسره ډېر بد ولې په زخمونو مال دی ډراپ کو دا دې اوس روان یم او بس کور ته هلته څه کارونه دي هغې نه بعد به زه خپل خور کره اختر لپاره سهار ایرپورټ نه راځو اوس لږ ارام مې وکړو وختي راپاسېدلو یم دې نه بعد زما دا سسٹر کرا اٹک طرف تھا او سسٹر کر وہ ان تبہ ہستا کرے دے وہ گورو وہ گین بعد سو انشاءاللہ جبتا بات کم طرح نے تے اس دا کو دنیو سو کوئی گیٹر دلته راورسېدو دي خور کر راورسېدو دا کلی ټایپ ماحول دی ښایسته ماشاء الله خو ګرمي ډېره زیاته ده نن ډېره ګرمي دی خوب مو به مو کو اوس راووتو دا تاسو ګورئ دا کلو کې دا شانتې بس فریج مریج نه وي دا شانتې غوښه راځوړند کې وه مالګه پې واچوي بس وچ شي اوس څلور پنځو ورځو کې دا غوښه مکمل وچه شي او هغې نه بعد بس چې کله چاولو کې بخه یا خوروا مروا کې بس ډېر زبردست خوند کوي دې ته مونږ افغانان خو ورته اکثر ورته لاندې غوښه وایو یا
وچا غوخه بس په مشهور په امدی وچا غوخه ورته وای او تاسو د سړی سره ملاو شه دا د زما خوريز قاری عبد الله صاحب قاری صاحب قاری صاحب سلام وکړئ سلام علیکم خیر اوغه دې اوغه دې او دا زما او خیر دې قاری محمود الله صاحب قاری صاحب سلام وکړئ کسان ته السلام علیکم عيد مبارک عيد مبارک وبیدا جی دا غوخه بخوند کی کنه ها دا شکل اوچ شي دې کابلی پلاو پورته ها شنواری بس دې بس ای کړی ها دې کې پوسو غوخه ډیر زبردست ای کنه ها جی هغه شي اوچ شي لم شاند چې وی دې کابلی پلاو پورته چې بخوند ها دا دا کوړه خټک علاقہ ده بالکل دلته افغانانو کېم ده بالکل کلیوال ماحول نه دیگر وخت باندې راووت دادی خالي څنګه چلې موسم څنګه ده موسم ډیر زبردست موسم دی یار اصل کې زمونږ اختر په 9 جولای باندې وکنه هم د جولای باندې او د دوی مونږ خو فرش مونږ سخت ورځ پرون تیر کړه د دوی نن ورځ دا وګوره ستړي ستړي راغله څنګه چلې بالکل جی بالکل خو بس خدای نن موسم گزارا کوله کنه موسم گزارا کوله د دې چې دا ماحول ډیر زبردست بالکل منصور وای کنه خلک ډیر ستړي نن او موږ خو خو ریلیکس یو بس اوسې غونډي ته خېجو څه په نور هم خرابې کنه راته بس موږ خو به لږ انجویمنت وکړو ها اوکې دې تاسو مرزي مرزي نه مرزي دا مالټو ونی دی بالکل دا وای مالټی دی ها دا به شلو کال پس د دې مالټه بهترینه مالټه ده دا اوس ونی دی دلته پکې جوار مارم غته دي دې ته مانکي شریف مالټي مرته وای د دې خلک ورده هوایی مالټي وای دا وګورئ دا هغه من باغونه چې دی هغه سایت دی ډیر زبردست خسته موسم دی مالټو باغونه دی دا ونی بس وړي وړي دی خو دې کال اول فصل کړي واغینه واده بس بیا رو رو زیاتی اخو چې دی نه خو چې کم دی ډیر زبردست خوګه مالټه د دې دی د دې دا خوره کې دی سي دا خوره دی سي شګي ولا خوره د ډیر زبردست مالټه کوي بهترین مالټه د دې دی دا د اختر د دویم ورځې روټین او دا سره به سبا بیا ملاوي بله ویډیو کې انشاءالله نا چینل لائک سبسکرائب کریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ